داسې له وړپوکې تر وکړوسی چې لوشي هغه دا معامله کوي چې په دې ډک بازار کې هلکه ته په ما باندې د شاته غړې وس کې بختکه بختي زه یم جو په هغه کې بیا دومره ایمان نه چې ماله بیا جواب راکړي چې بختي زه یم هغه په کونه چوپه کړي نه کنځل پکې به و بخت رحمان بختي مختي نه واده مې په غټ ارمان پاتې دی نو کله به کوي خدای پاک وایي چې د خپلې ابۍ دادا سره دې ځای نه و زما سره دې هم ځای نشتی نه خو لړې په غرق سیند له وشوې ابه بې ځان رامنه کوې څنګه نن سبا چې دا کوم واړه دي د مور پلار قدر نه کوي عزت نه کوي هغوی ته څه وایي هغو ته به ښه وایو دا خو داسې له وړپوکې تر وکړوسی چې لوشي هغه دا معامله کوي سم د دیندار سم د نیک عمله ښځې زوی چې لوشي د هغه د کوږۍ نه به ورانه ونه ورې د خدای پاک په رحم سره نه بیا پکې څه ډېر خلک تا ته په د ټیک ټاک مې بدې ردي وایي هغوی ته څه وایي هغو ته به ښه وایو چې چې کنځل کوي هغه له کنځلو والا د کنځلو جواب ورکوو او چې سم چې هغه ورانه وایي دا غړې جوران جواب به موږ د دې غړې بتي کړی جوړ کړی په دې کونه کې ولا شوړه کړی د ورانې سره خو به ورانه یې او د روغې سره به څنګه ورانه ووایې بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو قدرمندو کتونکو د پاک نیوز سره ستاسو کوربه سهیل خان یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم قدرمندو کتونکو دا وخت زه د ضلع شانګلې په سیاحتي سیمه رڼا سر کې موجود یم تاسو ما سره کتلی شئ چې بختي رحمان صاحب هم دلته کې راغل دی دوی سره موږ خبرې اترې کوو زه به تاسو دا وایم د بختي رحمان د ژوند په حوالې سره موږ خبرې اترې کوو دا یو داسې انسان دی چې دی خپل په کلي خپل په علاقه کې ډېر سخت ژوند تېروي دی ډېر زیات محنتکش انسان هم دی خو د بده مرغه زمونږ د پښتنو دغه یو رواج ډېر زیات عام دی چې اکثر داسې قسمه کوم سپیشل پرسنز چې دوی هغې ډېر زیات چیړي نو د هغې د وجې نه بیا هغې ژوند چې دی هغه نور هم ګران شي بختي رحمان سره به خبرې اترې کوو ټول ناول تاسو ته په خیرالي وایو او سلامونه او وعلیکم په خیر هلی تاسو هم په خیر هلی او زموږ د طرفه وعلیکم سلام ژوند دې څنګه تېرېږي ژوند به مې ښه تېرېږي نور به هم ښه تېر شي د خیر د خوشحالو سره او خو ژوند خو د دنیا خو لامړی زندگی ده او خدای پاک ته جنت الفردوس زموږ نصیب کړي خدای پاک ته د قبر د هغه سختو عذابونو نه موږ بچو ساتي دنیا خو چلبازي ده د دنیا نه خو ډېرو خلکو لاس د اوږدو چاپېره کړلی چې دا لکه زما د عمر ځای دی خو دنیا دومره د اوږدو ځای نه دی شاته ده د وی پاتې دا دنیا ککړه هر شنانه کونډه ده نن تا پیړه بیللی به په شور و شردلې کړو تیر د په غفلت کې د حزیزو مردلې نه وی جاړه بنده ولې دومره خاندې څومره ښکلي کړه بیلتون د خاورو لاندې نه وی څومره ښکلي په ارمان له دنیا تلي دي نه وی ښکلي خلک د بیلتون غشو ویشتلي دي نه وی پراته په مغبرو کې نن بېځانه دم ختلي دي نوی سامان د تیار نکو د هغه لوی سفر دلی کړو تیر د په غفلت کې د حزیز عمر دلی نه دغه ته خو بختي رحمان الله په سوشل میډیا مې تاسو ډېر زیات فیمس یې خلک تاسو خوښوي هم زیاتره خلک تاسو ډېر عزت هم کوي خو څنګه چې ما وی چې یاره زموږ د پښتنو معاشره ده او په دې کې زیاتره خلک داسې هم دي چې هغې غاړې مسخرې او هغه فني ټایپ ویډیوګانې تاسو جوړوئ خلکو ته څه پیغام ورکوئ وجه څه چې یاره تاسو بیا هغې دپاره چې بدې ردې کنځل وایئ نه کنځل به موږ نه کوو چې هغو موږ ته په اصولو کې دننه خبره کوي موږ به د په اصولو کې دننه واپس جواب ورکوو خبره به هره خبره وایي په اصولو کې دننه خوند کوي انګړه پنګړه خوند نه کوي چې اوس دا غاړې هغه اړنګې دوړنګې وي او زه د دې غاړې جوړه یم یا زه د دې غاړې اړنګې دوړنګې یم او هغه دا غاړې جوړه خبره کوي نه خبره به په اصولو کې وایي دننه کې اورې خبرې په اصولو به ځان خبرې ښه کاره پس د هغې به وله سپیټ ورکوې او نور سپریټ بولاله دلته کې تاسو راغلی دا ضلع شانګله ده ایس صاحب تاسو سپیشل دلته کې راوغوښتی او ملګري هم د هغوی راغلي دي ډېر زیات ښکلی موسم هم دی یخ سړي ته محسوس کېږي او د علاقه هم ډېر زیاته ښکلې دی علاقې په حوالې سره څه وایي علاقه هم ښکلې علاقه ده نو څه پیغام خلکو له ورکوي څنګه خلکو له څنګه پیغام به څنګه ورکوي د روډ حوالې سره څه وایي نه روډ خو پکې پیمسي کړی روډ نه دی جوړ ناسې دوړې به نه بادو که نه خبرې په اصولو کې دن نه کوو او چې په دې نقیدو باندې راځي په دې ډچېدو باندې راځي د کناټو غول دی نه روبیږي نه خبره به ورانې لځي
خبره په اصولو کې دن نه کوو دنده اوس یې سریکړی روډ جوړ وی که نه ګاډي په ټچ چډو نه واله ایله معمولي نه بیا به پنسي کار به وجو پنسي کړې لبه به وه پکې هغه خو په هغه بډچېدو پکې په هغه نڅېدو پکې ځو چې د کوناټوله یو بل له کوناټوله په جنګ ورځو خبره په روانه کې ورانې لځي دا راته ووایه چې په ژوند دې سارمان شته چې یاره په زړه دې داسې سارمان چې دا پوره شوې او پړه خو مې دا غټ ارمان و چې هغه خپل پلار خو رانه پوخا مړلی او دا موږ 2 کسرونه پاتې یو د خپل پلار نه او د پلار د غیرت صفت و تپوس وکړه د دې شڼ په دې ډک بازار کې د خانانو ملکانانو نه که زما د پلار د غیرت صفت نه کوي بیا به نه منې د دې سړي زامن یو خو 2 کسه او نومونه ته زمونږ غوږ کېده چې ابۍ ورل نومونه په څه پرله پسې ایښي دي په څه طریقه ایښي دي د هغه نوم علي رحمان او زما نوم بخت رحمان دا زمونږ نومونه دي دا 2 کسه یو موږ او 2 کسرونه د خپلې ابۍ سره پاتې وي مور بیا په بخت رحمان بختي مختي نه دا راته ووایه چې تاسو کم ځای پاتې کېږئ او نن سبا محنت مزدوري څه کوئ او پاتې کېږو په شڼ چم سوات کې او مزدوري په دې خپل دغه پسې به دې رور پسې راکوزېږو کته دې دوکان ته د دې هوټل ته او په هغه په دې هوټل کې چې دا ګیر چې نه کوي زه سره چکر راولګوم خو خپله زما ملګري دي نور د دې بازار کې د ماشین مصریتوب کلنډري کومه د مصري سره کلنډري کومه تنخوا خره کوي هغه خو دومره تنخوا دغه کوم ځای د خو په دې لرګو پسې ځم چې ځان له مازدیګر مالې ساترې راوړم او یار دوست چې راباندې پېښ شي او د هغه د طرفه ماته ناشته میلو شي یو خبره مې ګېډه مې بعضې ورځ داسې ګېډه برابر شي چې هغه زما د راوړو نه او روپۍ د هغه 200 روپۍ دي نغدې د هغه 200 روپۍ دي د ماشین والا ډېرې کمې نه دي اوس په خبره ته پوه شوې او کمې نه دي اما ژوند دې ورسره تېرېږي د به سر زه یو نیمه ورځ چې مې ومغواړې هلو پسې لاړ شم داسې پسې زه د ځان هم نیم تللی چې ته ماله یاره ته ما نن په ماشین کې که چې نه د اړته پړو ته د داسې نه یو تلي د شڼ خلک څنګه دی ښه دي سره شڼ خلک خو پکې ښه خلک پکې هم دي یاره داسې خلک دي پسې چې په یو بل پسې موږ جاړو چې هغه په ما پسې دواله د سیدو سینټر هسپتال له راغلي د هغو هغه مینه محبت به اوس زما په مرګ شاته کېږي ستاسو اسټیټ ته اکثر وایي چې یو غوا لیونی شوی دا غویي لیونی شوی هغه ماته بیا د کلي مشرانو دا متل وکړو چې دا خوږ ولیدمه او د چاو ویشتمه او د دې کبابچي د دوکان مخې ته سره د پرو د پیټۍ سرې کونې رالم نسکور د پرو پیټه مې په اوږه دی خو نسکور سره زه رالم داسې او دا څپاقې مې په دغه وسولې دي په دې تارکولو خو تیز راغلی یم او دا مخ نه او د سترغلي نه څرمن کته په دې ګریوان کې زانګي داسې سیکومه ګریوان کې دومره تیز رالم د تارکولو له هغه مې رور چا خبر کړلی بیا د کته دوکانه کې زما رور دی او یو را دنګلي دي او زه خلکو د څرک نه غړېته کړی یم او هغه بیا ماته ځان سکنجه کا او په شا کړی یم او ډاکټر ته بیا ټانکۍ پټۍ ته رسولی یم د کبابچي په دې نوکرګي پسې بیا تللی یم ما چې زما غیرت اوس معلوم شي چې جوړ شوی یم ښه په طریقه ښه په قلاره پسې تللی یم او د کبابچي نوکرګي پکې بیا چې شی راغستی دی اوس تا مخکې وی چې په زړه مې ارمان دی عمره مې وکړې حج مې وکړې هغې ارمان دې پوره شو ارمان مې پوره شو څنګه پوره شو چې تاسو راوستی یم تاسو دا کاتب نوره جوهره تاسو ته معلومه یو حج عمرې له تله غواړي او عمرې له مو تله څه بده خوند ده چې د خدای په کور کې به مشغول خو په مزو به دې سري او د اسمانه به د باندې راورېږي او د ځمکې نه به یې ته راځېږي جو په مزو به دې سري جنت الفردوس په دې نصیب کېږي او د دنیا د خو شانګړې پانګړې دا خو ډېرو د یوې خلاص چاپېره کړلی د دې دنیا نه چې دا دنیا زما د عمر ځای دی معمولي چې ولا دغه د څه چکر راشي نو بیا پکې نه بیا پکې څه ډېر خلک تا ته په د ټیک ټاک مې بدې ردي وایي هغوی ته څه وایي هغو ته به ښه وایو چې کنځل کوي هغه کنځلو والا د کنځلو جواب ورکوو او چې سم چې هغه ورانه وایي دا غړی جوران جواب به موږ د دې غړی بتي کړی جوړ کړی په دې کونه کې ولا شوړه کړی د ورانې سره خو به ورانه یې او د روغې سره به څنګه ورانه ووایې
هغه به دې خوله ماتېږي خبره به ورانه لیزي نه سم علیم سړی چې زما سره مې لس کوي هغه سره به ښکل په طریقه خبرې کوو موږ هغه که مشري له زموږ نه موږ به ښه حیا عزت کوو ښه به احتیاط ساتو په اصولو کې به دننه خبرې کوو دا خو لاړو موږ بیمارو غل بالکل مړه خو داسې معمودي اثر څه بیماري ده بیماري مې سرسام دا ځای مې معمودي ډاکټرګي بیا په دې خپل کلي کې نه پوهېږي او د سیدو په سینټر هسپتال زما داخله کېږي خو پلار مې په لندرګۍ خو نه یار هغه چې راسره کم خوږ لاس کړل نه هغه خلک دا وایي چې بختي رحمان واده هم کړلی واده دې کړلی واده مې په غټ ارمان پاتې دی نو کله به کوي هر کله چې وشي چې خدای پاک د ثوابونو مالک دی چې خرچه منم ما ته ته وی در جوړ شوی خرچه منم کار څومره خرچه پی راځي څلور راځي 15 لک راځي د مور خپل خبره اکثر تاسو ډېرې کوي خپل ویډیوګانو کې دا خو یاره ابي دا ډېر درانه دغه دی کنه یاره ډېر درون دغه د قانون دی هغه سره خو به خدای پاک وایي چې د خپل ابي دادا سره د زینو زما سره دیم زین نشته نه خو لړې په غرق سین له شوي ابه به ځان را منکه څنګه نن سبا چې دا کوم واړه دي د مور خپل قدر نه کوي عزت نه کوي هغه د سوای هغه ته بخوي دا خو د داسې لوړ پوکې تر کړه وسې چې لوشي هغه د معاملې کوي سم د دیندار سم د نیک عمل خزي زوی چې لوشي هغه د کوګې نه بورانه و نوري د خدای پاک پر رحم سره د دو سره بخوي چې دو مونږ ته څوي دو به مشرانی او مونږ به کشرانی جو مونږ به دوله د خبرې جواب جوړو او دا زه دې خوښ شو او زه خوښ ته چې زه خوښ ته زی حواله سره سوای کنه خلکو ته سوای چې راشي ګران شي څوک راشي نور خلک کم خلک چې ګرځیده غواړي چې کارولا او رادي شي کنه خاص خبره خونده دا وای د خلکو ته چې دا لقي خلک لیدل غواړي دا رور تاسو ډېر زیات ورانوم دي هغه ته سوای چې دلته کې راشي کنه چکر لا څوک وراندې دا رور ډېر زیات وران دي خراب مې که رور ته پکې کاته رابطي شو په خیر شي دا خو پکې د رور ولې نوم سم واغس روډ وا نس روډ خو صحیح دي سينو مالا پنسي کړه نه مې ماته قبضه کوا زبدل جواب واپس سیل سولانی بیا ز جواب جوړو ما هنګ پیچو پکې نه نه تم صحیح بات بتائیگا हमें सही बात बताएगा वो सही बात कौन सी है आप नहीं बता रहे उर्दू में सही नहीं जानता है पुश्तो से बात बताएगा बस په پښتو کې وای او په پښتو کې ها دا سړک چې دی حواله سره سوای د دې په حواله کې بخو یو خو چې دا پنسیکل روډ جوړ شي بیا به چې موږ پکې دا شاملانه نه کوو دا انګل پیچا پکې نه کوو سودانه پکې گاډه چلیږي پنسیکل چې ډرته پرته پکې نه اخه پنسي کړه او بل گاډه ولا راځي او سره اشاره کړي بدلیم خبر برابر کوي او خصم ټټ روډ جوړ شي پنسي کړه هغه پیچو پکې نه نه دې ته بیا من خو دې ته بیا من غلطه څنګه وایو څنګه سرکاري نوکری ولکوم واده ولم کوم نه خو بیا د رور سره مشغولېږي اخو مې بیا چوټه باجان سره د سوال جواب وک بیا چې هغه دا غړې څوی کنه چې خبره به بیا په اصولو کې دن نه کو کنه دا به راوړی چې مې را سره اخیرانه ته پوز د کوم خپل جواب را لکه امید هم د خپل جواب راکای ډیر زیات په سوشل میډیا مې وایرل هم لاړي او خلک ډیر زیات وخیوم زیاتره خلک د سیاغه ستاسو د خلینه د کنزل او بدره دی واستغوړي بهر هر هغه ته خدای هدایت کی خدای ته هدایت او خدای دې ته هدایت کی چې زمونږ سره وسغه بد کوي او زمونږ سره په دې څارک کې ورانه جوړي نه دا شي نه دا خو چې په دې ډک بازار کې الکه ته په ما باندې د شاته غړې واس کې بختی زم په جو پاغه کې بیا دومره ایمان نه چې مال بیا جواب راکې اچوي بختی زم کنزل هغه په کونه چوپه کی نه کنزل پکې و امیر سے بد خبره ده کنزل به سه روغه باندې کنزل نه چاته چې د تندې زما د شړق زمانه وبس یو زما د رور په کوناټو ویني جوړلیږي هغه په شاکړه مده پرو پیټه په بازار کې پاتې شو د کبابچی دکان مخه ده په دې ډاک بازار کې
پروپیټ یو هغه په ما په پروپیټ هم لیواله وینې را باندې جوړېږي مخ نه مې څرمن کته زنګي هغه مې راټولو رور مې نه پرې مرې مخه خو ما ته ځان سکنجه کا اوس دغه یو خبر راته وکړه هغه غوی چې لیونی شوی کیسه راته وکړه بیا ختمو خو غوی خو ما ته د خپل کلي مشرانو بیا دا پوخ متل وکړو څه وي ته خو لا بندۍ بختي رحمان او دې مرسلو یې څاروی لیونی کړی غوی پیژنې ته خو لا بندۍ او حقه روجه وه او دو د دې ډک بازار نه هغه څاروی په تړتکو کو او موږ دا مشرانې تماشې له کوشو چې دی بس موږ رامنه کو نه هغه د ګټو تیږو له د ونو له په جنګ ورته بریکې نغس او د هړ غرق سیند کته شغلې والي او هغې ته غوی ځان ورسوي هر څه له په جنګ ورته خو بریکې نغس قارېدلی او سخت قارېدلی او هغه سرې کونې شوې نسکور شو دی دغه ته سیند ته او موږ یې تماشې کولې سیند په مخه کوی هغه غوی په مخه دا دې خلکو لیونی کړی دا دې خلکو یې دا کاته کړله ته خو لا باندی نه مې زما نه روغ په موټر لیونی سپی جوړ کړلی په جومات کې پسې ما د جمعې په ورځ ما جولې وواله چې زما ما ته څه ورانۍ صحیح کوي او په دې جومات کې په دې 10 سپارې قرآن بره لاس دم ما به حلالوئ خو څه ورانۍ به زما ما ته مخامخ کوئ زما ته به څه نقصان ښایي چې په تا کې دا ورانۍ دی جو موږ په تا ځکه دا نق جوړ کړلی او یو کس نه دی دوه نه دي درې نه شو څلور نه شو مې 15 نه شو خو چې حکومت ته مې دا شیشه کړی دا سوال جواب لړ هغه راپسې ګاډی راوس دا ووایه چې تاسو اکثر په تبلیغ کې وخت لګوئ او تبلیغ په حوالې سره د خلکو څه پیغام ورکوي هغو له ښه پیغام ورکوو او هغو د خدای پاک ته د هغو جنت الفردوس نصیب کړي سره زمونږه او خدای پاک ته موږ د ایمان ګټه راکړي خدای دې موږ د بېمانۍ د ګټو وټو نه بچ وساتي او دنیا او آخرت ته خدای پاک موږ ته دواړه ګل و ګلزار کړي د الله په در کې څه کم نشته او نه پکې څه کمیږي مهربانه بادشاه دی اوس راته دا ووایه که نه خیرانې تپوس کومه ډېرې ښکلې خبرې دې وکړي او زموږ د علاقې ته تاسو راغلي یئ ستا شکریه هم ادا کوو ډېره د خوشحالۍ خبره ده شکریه هم ادا کوو او په اخره کې د خلکو یو پیغام ورکړه څه پیغام له ورکوو چې یاره دا خلک د هغې نه عبرت حاصل کړي څنګه پیغام خلکو له ورکړه چې تاسو خلک ګوري هغه خلکو تاسو څه پیغام ورکوئ کوم چې هغه چې ګوري سم د عالمانو او کوږۍ متل چې پکې موږ کوو او هغو دا نات زما اوري هغو له به موږ ښه پیغام ورکوو علاقه خو موږ ډېر ښکلي ځای ته راغلي د خدای پاک په مهربانۍ سره او خدای پاک ته په حیا او په عزت سره موږ په بیرته رخصت کړي چې زموږ جنت الفردوس نصیب شي او په مزو سر شي چې څانګړه پانګړه پکې بیا واپس راوم نشي د خدای پاک په مهربانۍ سره سوال به د دې خبرې په بار کوو او خدای پاک کتونکو موږ سره بختي رحمان ماما موجود و زموږ میلمه دی د ضلع شانګلې ته راغلی و هغه خلکو ته زه سپیشل پیغام ورکوم کم خلک چې بختي رحمان په ډېر نیګیټیو انداز کې اخلي د له پازیټیو سوچ پکار دی که موږ د ده ویډیو ریکارډ کوو نو موږ له پکار دا ده چې یاره موږ ډېر په پازیټیو انداز کې ریکارډ کوو د دې څه قسمه خلکو موږ عزت وکړو دی دلته کې راغل دی د خلکو ته هم ډېر زیات خوشحاله و ځای په ځای ته هم خلک راوتي او بختي رحمان نه موږ ډېر ښکلی کلام هم اورېده همدغه شان د علاقې په حوالې سره هم دوی خبرې اترې وکړي کتونکو د بختي رحمان په حوالې سره په اخره کې صرف زه دا ووایم چې بختي رحمان چې دی دا یو ژوندی زړه لري او د معاشرې هغه خلکو دپاره یو ژوندی مثال دی کم خلک چې نن هم په معاشره کې هغه په لاسونو خپو جوړ دی هغه خیر خیرات غواړي بختي رحمان کوشش دا کوي چې خپل محنت مزدوري وکړي او په دغه حلال رزق چې دی خپل وګټي او خپل کور والا ته چې دی هغه حلاله نړۍ چې دی هغه ورسوي همدغه شان به زه د حوالې سره دا وایم چې کم خلک د ده په حوالې سره انتهایی نیګیټیو سوچ لري دا انتهایی غلطه خبره ده بختي رحمان یا د بختي رحمان چند کې په معاشره کې یا په چاپیرچل کې کم نور خلک چې موږ سره دلته کې موجود دی پکار دی چې داسې خلکو ته موږ د قدر او د عزت په نظر وګورو بل دا یو سپیشل انسان دی د اکثر د خبرې هم ډېر زیاتې کوي نو موږ دا پکار دی چې دا خلک موږ ډېر نه چیړو او د ده موږ عزت کوو د ده قدر کوو چې دی ځان ډېر زیات ښه محسوس کوي همدغه شان اکثر دی دا کوم متل چې کوي چې یاره وایي دې خلکو غوی هم لیونی کړی نو انسان لیونی کولو ته څه دي نو دې کې یو ډېر زیات دروند پیغام دی یو ډېر زیات غټ پیغام دی که دا خلک پرې پوه شي نو د ده ژوند به دې سره اسان شي که ته هم دغسې زموږ د پروګرام ټیم پای ته رسي تر بل پروګرام پر خپل کوربه سهیل خان او کینامین عدنان الله له اجازت ورکوي د الله په امان